سلامونه او خیچه ریزه ده مهلا ساعتی ما متاصل ترونیز آلمان نتودی خبر خبروانی لیدون کیست. د افغان دولت د اساسي کرښو طرحه د ولسي جرګې د غړو له سختو نیوکو سره مخ شوه او جرګې د نصاب د نشتون له امله په دې اړه پریکړه وځنډوله. د هیواد د سیاست د اساسي کرښو طرحه د تېرې چهارشنبې په ورځ د ولسي جرګې عمومي غونډې ته د دې جرګې د نړیوالو چارو کمیسیون لخوا وړاندې شوه. د دولت د اساسي کرښو دغه طرحه نه میاشتې وړاندې حکومت ولسي جرګې ته استولې او په دې موده کې د جرګې په ټولو کمیسیونونو کې پرې بحث شوی دی. ویل کېږي په دې طرحه کې د امنیتي ځواکونو پیاوړتیا او د امنیت ټینګښت، د سولې راوستل، ملي پخلاینه، د بیان او رسنیو ازادي، اداري اصلاحات، لوړو زده کړو او معارف برخو ته پراختیا ورکول، د قانون حاکمیت، د نړیوالو مرستو په لګولو کې روڼتیا رامنځته کول او په سیاسي او ټولنیزو برخو کې ملي مشارکت په پام کې نیول شوی دی. د ترڅنګ د معلومات له مخې چې موږ ته رسېدلی دي، اقتصادي او مالي نظام، روغتیایي چارې، د ځوانانو چارې، د کډوالو چارې، له خصوصي سکتور څخه ملاتړ، له نشه یي توکو سره مبارزه، چاپیریال ساتنه، قانون ته د احترام فرهنګ رامنځته کول او په سیاسي چارو کې ښځو ته ونډه ورکول هم د یادې طرحې له عنوانونو څخه دي. د دې تر ټولو ترڅنګ په نړیوالو چارو کې د افغانستان فعاله ونډه د طرحې د بهرني سیاست اصل خودل شوی دی. درنوستان از موږ نه بس همدې موضوع ته ځانګړې شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د ولسي جرګې د دفاعي چارو کمیسیون مشر همایون همایون، د سیاسي چارو کارپوه اسنه مبارک او د ولسي جرګې غړی محمد نعیم لالای حمیدزی. تاسو ښه راغلاست. نو په سبا ول رزو تاسو ته په تیرو نه میاشتو کې چې تاسو د دولت اساسي کرښې چې تصویب لپاره ولسي جرګې ته استول شوی وي او هغه تاسو په دې نه میاشتو کې وم څرلې کوم ستونزې او نیمګړتیا تاسو په دغه دولت اساسي کرښې کې پیدا کړې؟ دلی او بخښون کې خدای په نامه بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته، استاسو د ټلویزیون ټولو کارکوونکو ته، را سره په میز کې ملګرو ته او په دې شکه باندې ټولو اوریدونکو ته که په داخل کې وي که بیرون وي. خدای دې فاکت دا د اختر د اولې ورځې د فاریاب ولایت شهیدان وبخښي او خدای دې از زخمیانو ته شفا ورکړي او د دوی کورنۍ ته دې خدای د زړه صبر ورکړي. که موږ وګورو د تاریخ په اوږدو کې هره ورځ نوې نوې پېښې رامابسته کېږي، زموږ بېګناه افغانان په شهادت رسېږي، هم په دې شکل باندې زخمیانېږي، خو تر ننه ساعته پورې هېچا زموږ د بېګناه افغانانو درد ته دوا نسو، نه یې غږ د دوی واورېدی. خو بدبختانه به ووایي چې په افغانستان کې تر اوسه ساعته پورې موږ مسؤول څوک پیدا نه کوي چې دوی د افغانانو ځان مسؤول وبولي. رابسم اصل موضوع ته، اصل بحث ته به راسم. د دولت اساسي کرښه چې پارلمان ته راغلې ده، یا خطوط اساسي چې پارلمان ته راغلی دي نه میاشتې در مخه، پر دې باندې مختلفو کمیسیونو، اتلس کمیسیونو پر دې باندې بحث وکوي، وروسته د رئیسانو په کمیټه کې او په دا شکل باندې د ولسي جرګې په تالار کې. موږ که ورته وګورو دولت یا ارګ موږ ته هغه برنامې را جوړوي یا هغه شیان را جوړوي چې همیشه موږ ورته کتلي دي، یا ګونګي یا مغلقي، یا په دې باندې هېڅ یو وکیل سم نه پوهېږي چې اوس دولت په دې عقله باندې څه غواړي. که خاص خطوطي اساسي ته که موږ وګورو، داسې څو هغه مهمې نکتې دي چې بیخي دوی هېڅ کې ذکر کړي نه دي، چې یوه هغه د سولې پروسه ده چې هغه په دې کې هېڅ وجود نه لري. د دې په څنګ کې ده د ډیورن مسله ده، د ډیورن مسله هېڅ دلته وجود نه لري، او د دې سره سره د دولت سیاسي د دولت سیاست، داخلي سیاست او خارجي سیاست دلته بیخي ورک دي کې نه کې معلومیږي. نو په دې شکل باندې مختلفو کمیسیونو په اکثریت د رای رد کوي. په دغه تېره ورځ باندې چې په ولسي جرګې کې نصاب هم پوره نه و، وکیل صاحبان اچ ته تللي دي، نو چې نصاب پوره هم نه و، پر دې باندې په ټولو نیوکې پر وکې د وکیل صاحبانو نیوکې پر ځای باندې دي. دغه د دولت اساسي کرښه یا د خطوط اساسي چې جوړېږي، دا نه د یوې ورځې دپاره دی، نه د یو ساعت دپاره دی، نه د یوې میاشتې، نه د یو کال دپاره، نه د یو ورځ جمهور د پاره دی، دا د افغانستان د پاره دی. نن بدبختانه په افغانستان کې داسې یو فرهنګ ګرځېدلی دی، هر څه چې هغه ملي پروسه چې خو دا به د خلکو په شخصي ګټه په نامه باندې بدلته استعمالېږي. یعنې داسې به ووایم چې خپله به ارګ یا رسم جمهور او د ده د معاونینو په ګټه باندې به استعمالېږي. که یو اداره جوړېږي هغه به د دوی دپاره کار کوي، که یو بل دغسې ملي پروسه کې رانغښتي هغه به د دوی په ګټه باندې. زه دې ته نه پوهېږم چې تر کومه وخته پورې به له دوی دغسې
د ملي د ملي شانو سره یا د ملي هغه ملي کرشو سره دوی په خپل نه په باندې استفاده کوي. تاسو ګوري دا دغه یو حرکت نه دی د دولت خطوط اساسي یا اساسي کرشه چې دا فقط د رئیس جمهور لپاره دی، دا د افغانستان لپاره دی. زموږ حکومت که موږ وګورو داسې نس ویلی چې خام په صفر کې صفر دی، خو د یو اندازه کار به یې کړی وي، په دغسې کارو په دغه نیمګړتیا کې که موږ ورته وګورو دی د خپل ظرفیت نه زموږ حکومت صفر شي. دا ته کراشه صاحب چې نه تاسو له نظره دغه څه چې تاسو ولوستل او په نهه میاشتو ډېره موده تاسو په دې باندې بحث وکړو او سره ولوستل ټول له نیمګړتیاوې په کې وښودلې، یعنی دا ستاسو نظر اگاهانه کار بولی او که نه په اوس هم په دولتي ادارو کې ظرفیت نشتون کوي؟ داسې دی، یو خو ظرفیت نشته په دولتي ادارو کې، بلکې هغه قدرونه چې دا اوس هم که دوی دلایل منطق یا په هغه حقوق پوهان د هغو څه استفاده نه کېږي، هغه ته موقع نه ورکول کېږي، هغه د ثانیې څه ایستل شوي دي. فقط د رئیس جمهور پر شاوخوا باندې یو څه حلقه راټوله ده، یو یې د سیاسي بورډ مشاور دی، بل یې د کم مشاور دی، دغه څو کسان الکده پر د باندې راټوله ده. هر څه چې دوی جوړی د دغه 15 شپږ کسانو په توسط باندې جوړیږي، هر برنامه چې د افغانستان لپاره جوړیږي، که د سولې برنامه اون به د 15 شپږ نفر خبرې کوي، که د ډیورن مسله اون به دغه 15 شپږ نفر، که د دولت داخلي او بهرنی سیاست اون به د 15 شپږ نفر پر دې برنامه باندې کار کوي. زه وایم د رئیس جمهور کنن موږ ورته وګورو، په افغانستان کې د ولسوال وظیفه هم ده، د قومندانۍ د ولسوال هم ده، د علی د وزیر یعنی که د وکیل د سناتور قاضي سرندوال ټول وظیفې د فقط په دغه ارګ کې دوی سره راټول شوي دي. په ارګ کې سره د ټول افغانستان ته دوی ارګ د ارګ څخه دوی ویني د سر وختي پر ارګ باندې راوځي، دوی ته د ارګ داسې ورمال میږي لکه ټول افغانستان چې دی. دوی د کونړ د درد څخه خبر دي، دوی د بدخشان د درد، دوی د ایرات د درد، دوی د کندهار د درد، دوی د زموږ د سرحدو د درد څخه خبر دي، دوی د هغه خلکو د درد څخه خبر دي چې دا اوس د خارجانو په بندیخانو کې دي، یا د دوی په بندیخانو کې، دوی د هغه خلکو د درد څخه خبر دي چې هر ورځ وژل کیږي، په شهادت رسیږي او زخمیانیږي، او دوی د هغه چا ته درد څه خبر دي چې د ماښام ډوډۍ نه لري. خو بدبختانه زموږ حکومت به تجارانو ته به ښه د تجارت برنامې په برابرې کړي وای. زموږ دغه خلک چې دا اوس دوی نارې وایي چې موږ به خلکو ته روزګار پیدا کړو، هر ورځ موږ وینو خلک بې روزګاره کیږي، څوک نور مملکتو ته ځي او ځینې په ناهمنۍ کې لاس لري. زموږ خلکو ته به د کار زمینه برابره کړې وای، د ښه تعلیم زمینه به ورته برابره کړې وای، یو ښه درسته داسې برنامې به ورته جوړې کړې وای په داخل د افغانستان کې چې خلک پر کار درېدلی وای. خو دوی په یو شي کې مهارت لري، دغه برنامې نه دوی په یو شي کې مهارت لري، هغه مهارت یې په دې کې دی چې دوی څنګه پیسې ترلاسه کړي او پیسې وګټي. نور نه دلته د خلکو سره د افغانستان غم ورسره دی، نه د افغانستان د خلکو غم ورسره دی چې دا غر د افغانستان په یو ورځ باندې وژل کیږي. دوی د ځان لپاره بد نه بولي. زه وایم که په افغانستان کې یو نفر د ورځې بېګناه وژل کېږي، هم زموږ د حکومت ذوب ښیي. که په په افغانستان کې یوه لویشته خاوره د ګاونډیانو په توسط باندې لاندې کېږي، هم دا زموږ د حکومت ذوب ښیي. په دغه رقم حالاتو کې چې دغه رقم حالات وي، موږ وژل کېږو، موږ درپدره کېږو، موږ بې روزګاره کېږو، زموږ د خلکو دپاره د کار زمینه نه برابرېږي او همیشه ټکول کېږي، هم زموږ د دولت له خواسه ټکول کېږي، دسیسې ورته جوړېږي، پلانونه ورته جوړېږي. په دغه رقم حالاتو کې دی زه پر دوی باندې ږغ کوم که واقعي د افغانستان یاست، یا افغانان یاست، یا مسلمانان یاست، یا دغه افغانستان، یا دغه د افغانستان خلکو ته یقین او عقیده لري، نور د دغه چوکۍ څخه لذت مه وړئ، نور د افغانانو د وینو څخه، د وینو په توسط چې تاسو پر دا چوکیانو باندې ناست یاست، د دې څخه لذت مه وړئ، مهرباني وکړئ، استعفا ورکړئ. نور خلک دلته په افغانستان کې ستاسو د لار ورته پرېږدئ چې هغه د دولت اساسي کرښې جوړې کړي، دلته ښه قوانین جوړ کړي، هغه برنامې که د تجارت په بخش کې دي، که د تعلیم په بخش کې دي، که په نورو شو کې دي، هغه برنامه پیدا کی. دا اوس په د خارج مملکتو کې تاسو وګوري، په خارج مملکتو کې دومره ډیر افغانان دي چې دا د علاقه لري چې دوی په افغانستان کې کار وکړي، او راغلي ډیر راغلي هم دي د علاقه لري چې دوی په افغانستان کې کار وکړي. مګر دلته یو 15 کسان یې په څنګو کې کښېنول دي، دغه پاسچو په توسط باندې هغه خلکو ته موقع دوی نه ورکوي چې راسي په افغانستان کې کار وکړي. ولې هغه د افغانستان د جوړ فکر د هغه خلکو سره ورسره دي چې دلته راسي کار وکړي، د دوی سره د جوړ فکر نه دی ورسره، د دوی سره د خپل ځان د جوړ فکر ورسره دي چې دوی
خپل ځانونه جوړي، وای څوک جهان جوړي، څوک ځان جوړي، دا خلک ځان جوړي. هغه خلک چې دغه نور چې دا دوی موقع نه ورکوي، دا استادانو ته په پوهنتونو کې مشوشه پوهان خلک په افغانستان کې لرو دوی چې هغو ته موقع نه ورکوي، فقط په دې خاطر یې نه ورکوي که هغه ثانیې ته داخل شي، خو د ده ټوله راضي پشا کېږي، د ده ټوله راضي پشا کېږي او بل په ټول په دوی باندې پوهېږي چې د ده سره هېڅ یو نوه برنامه نه ده ورسره د افغانستان د جوړ. ډېره مننه کوم صاحب. ملک صاحب تاسو څه فکر کوئ تر کومه ځای پورې چې صاحب دې ته اشاره وکړه چې مثلا هغه طرحه چې دوی ته استول شوې ده یو خو ډېره اوږده ده او دې تر څنګ مغلقه ده او پیچیده ده، داسې ځینې موضوعات په هغه کې ګونګ پرېښودل شوي دي، تاسو دغه ستونزه په څه کې بولئ؟ زم په خپلوار تاسو او په میز کې راسره میلمنو او د افغانستان په داخل او په خارج کې ټولو افغانانو ته نیک هیلې او سلامونه وړاندې کوم. نه میاشتې له مخه د افغانستان دولت ولسي جرګې ته د افغانستان د اساسي کرښو دپاره خپله طرحه دوی ته ورلېږلې وه او دوی به نه میاشتې وروسته متاسفانه چې نصاب یې نه سوای پوره کولی په عمومي جلسه کې او په کمیسیونونو په مختلفو کمیسیونونو کې په دې اړه باندې بحثونه کړي دي. موږ چې وکیل صاحب اشاره ورته وکړه چې په دې کې بعضې موارد ګونګ دي، د سولې پروسه په دې کې نه ده بحث شوې، د ډیورنډ کرښه نه ده بحث شوې، داسې ده چې دا اجمالي نظر ورکړ شوی ده. یعنی تاسې که مخکې وګورئ په هغه کې د پوهنې په برخه کې، د صحت په برخه کې، د کوچیانو د رسنیو د ازادۍ خبرې شوې دي، دا ټول هغه مطالب دي چې دا د ټولو افغانانو نه بلکې د ټول جهان غوښتنه هم ده. ټول دا غواړي چې په افغانستان کې د پوهنې پوهنه بنسټیزه وي، ټول دا غواړي چې په افغانستان کې د بهترین صحي نظام وي. لدې چې که وکیل صاحبان دي، که دولت ته او که په خپله باندې ولس ته او دنیاوال دي، همدغه یو غوښتنه ده. د ډیورنډ کرښه په ارتباط باندې چې وکیل صاحب خبره وکړه، د ډیورنډ د کرښې په ارتباط باندې د هر افغان دولت چې دلته راغلی ده موقف یې یو ده، او څه وخت چې په دې کرښو کې د ځمکني بشپړتیا خبره چې شوې ده، نو په ځمکني بشپړتیا کې د ډیورنډ کرښه هم یو جز ده. یعنی دې ضرورت نشته چې یو کتاب هم په ډیورنډ کرښه باندې په دې کرښو کې اضافه شوې وای او یو چپټر بل له یوې خوا دی وای چې دا ډیر زیاته او له بلې خوا تفصیل غواړي. دوی د موضوعات ګونګ دي ګونګ. جناب وکیل صاحب بل شي ته اشاره وکړه چې کمظرفي یا افغان دولت دی، د افغانستان حکومت کمظرفه حکومت ده. نو زه به دا ګیله له جناب وکیل صاحبانو څخه وکړم چې د افغانستان له پارلمانه به دا ګیله وکړم چې همدغه کابینه چې د پوهنې په اړه باندې کوم طرحه دوی ورکړې ده، خو دا لازمه خبره ده چې پوهنې وزارت مشوره به دا کار شوی، د صحت وزارت په مشوره به دا کار شوی. هغه وزیران چې نن په کابینه کې برحال وظیفه اجرا کوي او نن زموږ وکیل صاحبان په هغو باندې انتقاد کوي، په دې کې هېڅ شک نشته وکیل صاحب. زه به تاسو سره په دې باندې قانع یم چې د افغانستان دولت ضعیف ده، کفایت کاری رښتیا هم نه لري. ولې دغه وکیلان او دغه کابینه چې نن فعالیت کوي، دا د همدغو وکیل صاحبانو د رایو په اساس باندې راغلي دي. هغه پلانونه چې دوی په عمومي مجلسونو کې دغو وزیرانو صاحبانو د وکیل صاحبانو ته واورول، په هغو پروګرامونو باندې هیچا انتقاد ونه کړ او هغه پروګرامونه د هغې وزیر صاحب پروګرامونه منطقي او مدلل وګڼل. نن د هغې وزیر صاحب کړنې که په دې حالت باندې، یعنی هغه یو طرحه ورکړې ده او په دې حالت باندې ارزیابي کیږي، نو دا به عدالت نه وي. له بلې خوا متاسفانه زه دا نه یم چې د دولت دفاع کومه یا د پارلمان محکوموم، نه. دا پارلمان هم مسؤلیتونه لري، وکیل صاحبان هم د دې ولس په مقابل کې مسؤلیتونه لري. بله، تاسو وګورئ، زه دا څو وخت په دې باندې سخت متاسف یم چې په مطبوعاتو کې دا خبرې اورم چې وکیل صاحبان بعضې د عید دپاره تللي دي، بعضې حج دپاره تللي دي، او ټول دېرش نفره په ولسي جرګې په عمومي جلسه کې دېرش نفره نسته. دغه خبرې چې سوې دي دروسو پورې په اکثریت اراو باندې دغه د کرښو دغه طرحه چې د افغانستان د حکومت لخوا ورکړ شوې ده نه ده رده شوې. بعضې وکیل صاحبانو خپل شخصي نظر ورکړی ده، ولې دا موضوع پاته ده چې په عمومي جلسه کې به په آینده کې دا بحثیږي او که چیرې په دې کې ګونګ موضوعات وي، د سولې پروسه نه وي، نو رښتیا هم پکار ده چې په هغه کې پرې اضافه شي او دا به د وکیل صاحبانو، یعنی جلالت ماب جمهور رئیس یا د افغانستان دولت دا نه دي کړي چې همدغه
طرح چې دی ورکړي د همدغه به تطبیق شي، بلکې دوی د دې لپاره لیږلې ده چې دوی په دې باندې فکر وي کې بحث پې وي کې غور پې وي کې او وروسته له بحثه موږ ته یو ښې مشورې راکړي. خو دغه یو بل ستونزه هم رامنځته کېږي، یعنې شته بروکراسۍ ته په کتو سره هغه کومه کاغذپراني چې په افغان دولتي حکومتي ادارو کې شتون لري، دا سیده دا طرح ولسی جرګې تصویب نکړه، خو دغه نیمګړتیا په اساس باندې چې مخکې لالي صاحب غوښته اشاره وکړه، دا بیرته حکومت ته ولرد څومره باوري استه چې یعنی په دغه اوسنۍ شرایطو کې په څومره موده کې بیرته دا ولسی جرګې تصویب د پاره واغ اصلاحات چې دوی غواړي هغه اصلاحات کې راوسته شي او بیا ولسی جرګې ته ظرفیت خو مغه ظرفیت خود دغه ګله چې ما درته ول چې ما په اول کې دا خبره وکړه چې د افغانستان دولت کې زوخ موجود ته په دې کې شک نسته او په دې ما درته ول چې د کمزرفي زیات دي، خو هم په دې کې لکه د افغانستان دولت چې مسؤلیت لري په عین حال کې زموږ پارلمان او زموږ وکیلان صاحبان هم لري، یعنی هغه وخت چې دوی ته د رایو دپاره کوم وکیل راځي او بیا وروسته له هغې چې دوی د فعالیتونو دپاره همدغه وکیل صاحب د ناظر په حیث باندې پارلمان کې هر وخت حضور لري، ولې دا وکیل صاحب موږ نه ده لیدلی چې دا وکیل صاحب لکه د اطلاعات کلتور وزیر یو څو وخت مخکې ولسي جرګې امضاوې وکړې، اکثریت د اراو باندې چې دا باید استضاح شي راوغوښتل شي، دوه ورځې وروسته بیرته خپلې امضاوې اخیستل کېږي، وکیل صاحبان هغه خلک چې امضاوې کړي دي هغه بیرته له خپلو امضاوو چې انکار کوي. په دې کې هېڅ شک نشته چې حکومت ضعیف ته، ولې زموږ پارلمان هم په دې کې مسؤلیت لري او خپل وظایف په پوره ډول باندې پارلمان هم نیک ترسره کوي او په ټوله کې نه خو یو شمېر یعنی هدف کې ماده اکثریت. مسبب کټاستر شو تاسو خپل د ولسی جرګې دفاعي چارو کمیسیون مشر یاست، خپل د دغه حکومت سره چې تاسو تاسو ورشوي د نظامی اړخ تاسو تر کومه د پوره پدې کې کومې داسې نیمګړتیا او ستونزې تاسو فکر پیدا کړی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو د تلویزیون د درنو لیدونکو د ملمنو تاسو د ټولو په اجازه اساسي مشکل باندې لکه څنګه چې وکیل صاحب لاله وګیدو یا هم محترم مشکل مونږه په دغه اساسي کرخه کې ډېر زیات لرو. اول راځي چې پوه شو چې اساسي کرخه یعنی څه، کوم مسائل چې مونږ ته هم دا اوس په اساسي کرخه کې راغلي سوي دي، دغه ټول هغه مسائل دي چې په اساسي قانون کې موجود هم دا اوس شته، ضرورت نشته دې لپاره چې هغه دویم ځل ما ته راولېږي چې تداول ولا د مونږ اساسي کرخه دي. بل اساسي کرخه هیڅ وخت نشي کېدای چې په ټول دې درو میاشتو کې د حکومت د خوا جوړې سي او غیر ولګل سي پارلمان ته د موږ اساسي خطوط دي. اساسي خطوط په ټوله دنیا کې ټول هیوادونه د تاریخ په تیرې دو سره 200 کال 300 کال سل کال د دې وخت نه دوی لري د کوچني تغیرات په اساس هر وخت کوچني تغیرات پر واستلو سره امغه څه چې دوی د سل کال یا یو نیم سل کال د تاریخي مسایلو پر بنسټ د څنګه ته گاونډي هیوادونو پر بنسټ د جغرافیایي موقعیت پر بنسټ بل اخر د تجارتي مسایلو پر بنسټ د دې ټولو په اساس جوړیږي، هغه هم د سینا چې 15 کسه مشخص حکومت وظیفه ورکړي چې تاسو لار سي د افغانستان اساسي کرخه هغه طرح جوړ کړي او پارلمان ته ورولېږي، هغه باندې الته پانتونونه کار کوي، بسته یو انسټیټیوټ کار پکې تقریبا پیګن شوټ کې 3000 4000 5000 کسان کار پکې، بیا هغه کې سرویګان کېږي د ټول مملکت په کچه ټول پښتنې پکې هغه کې کېږي سروې چې کله وسو ټول مسایل چې کله دوی ته معلوم سول دوی باندې نه بیا اساسي کرخه جوړي او هغه را لګي پارلمان ته، بیا هم کله چې بعد د ټولو مسایلو نه سره سره چې دومره زیات کار په دې باندې سووي کله چې پارلمان ته راسي بیا دا چې وکیل د ملت نه رای اخیسته ده او د حق کاری او که غلط د حق د رای په اساس دای کوي سي رد کی، کوم مسایل چې مونږ ترغلل دا زیات سنو دی یو گزارش نه بغیر دا یو گزارش شي 13 لس کلونو کړنو هغه گزارش راغلی وکنه مونږ خپل په 15 مواردو دا رد کړی، لیکن دا قضیه ډیره مختوا موږ کمیسیون خو فکر کوم ولین کس د موږ دفاعي کمیسیون جدای رات کړی دا او حتی ما ته غموارد خدای شته دا اوس فعلا په یاد نه دي چې کوم موارد باندې ځکه چې هغه ډیر زیات څو او پرې کې موږ هغه کوم 15 موارد خاصتا د موږ د کمیسیون پر اړه لږه باندې موږ رات کړو. پاتې سولو دغه مسله چې د نظامی مسایلو په اساس باندې مونږه تاسو پیږی چې د دوه کال کېږي چې د پاکستان نه په زرهاو واره
راکټونه په افغانستان باندې ورسوي دي، لیکن په مقابل کې هیڅ نو هغه خودل سو خبرګون نه ده خودل سو کنه. باید مونږ تاسو په دې خطوط اساسي کې په دې باندې پوه شو چې زمونږ حکومت تر 2015 کال پورې دې توانایي نه لري چې د هیڅ هیواد سره جنگ وکړي. دا باید په اساسي خطوط کې راسي، په دې وجه او زمونږ ته تر هغې وخته پورې چې خارجان په افغانستان کې دي، یا د مثال په شکل وایلی سم، تر څو چې مونږ ځان د دوی نه د تجهیزاتو په اساس د تعلیم و تربیې په اساس دا ټولو مسایلو په نظر کې نیولو سره ځانونه قوي کړو، بیا امکان لري هم چې د ډیرو مملکتو ګاونډیو مملکتو په خپل منځ کې شخړې راغلي دي، جنګونه سوي دي، دا نه چې زمونږ او تاسو په د غریبو هیوادو کې، بلکې په ډیرو پرمختللو هیوادو کې دا مسایل شوي دي. نو مونږ بنان په دې مسایلو رات کړه. پاتې سو د حسن مبارک ورور خبره چې دوی ویل چې په دې کې وکیل صاحبان هم مقصر دي، ځکه د همدغه کمظرفیت چې ظرفیت چې ټیټ دی همدغه کسان ولسي جرګې نه رایې اخیستي دي. معقوله خبره ده، لیکن زه د خبره تر یو ځایه پورې تاییدوم، لیکن ستونزه بل شي کې ده. ما د تاسو د تلویزیون د دې میز نه ما په زرهاو وارې په سلهاو وارې تکرارن ویلي دي چې ما هیڅ وزیر ته رایه نه ده ورکړې، او هغه وزیر به زما خبره اوس هم اوري. یو وزیر ته نه وزیران یو وارې معرفي کړل، یو وزیر رایه نه ده اخیستې، دا بل وارې را معرفي کړل، بل وارې رانه نه ده اخیستې، چې سل وارې هم را معرفي کړي، تر څو چې زه پوه نه شم چې دغه وزیر ظرفیت هم لري، افغانیت هم لري، وطن پرستی هم لري، بعد دې نه شاید چې زه درته رایه هم ورکړم. مونږ هلته د تالار په منځ کې د 50 جمع یو د اکثریتو په اساس باندې ټولې پریکړې کوو. ډېر وختونه سوي دي چې یو مشخصه ډله یو هغه عام فکره وکیلان ټول مخالف وو، لیکن دا چې دیموکراسي ده، دا چې ازادي ده، دا چې د رایې په اکثریت سره یو شی تصویبیږي، دا بیا زموږ جرم نه دی. او شاید هغې وکیل ته چې څوک چې رایه ورکوي دې مسایلو ته، هغې ته دا مسله ښه وریږي، او مثبت یا منفي اړخ یې هم اوس نه معلومیږي. د ډېرو مسایلو مثبت یا منفي اړخ یې 10 کاله 15 کاله 40 کاله 50 کاله بعد معلومیږي، چې که په هغه وخت کې دغه قضیه داسې شوې نه وه نو اوس به دومره خوالی نه راغلی. هغه موږ تاسو ته اوس نه معلومیږي که نه. پاتې شو نور کوم مسایل، یا مثال د مونږ او تاسو دا اساسي خطوط چې دي، تاسو پوهیږئ په دې باندې چې مونږ د افغان د پاکستان ګاونډي هیواد سره تقریبا 10 کاله کېږي یا 40 کاله کېږي چې مونږ دوی سره په جنجال کې یو. ټول مسایل چې مونږ د دوی سره څه نوع مسایل چې مونږ د دوی سره مطرح کړي دي، خو هیڅ وخت مونږ د دوی د دوستۍ لاس ونه لیدو چې په رښتیا یې مونږ ته راوت کړي. بنان د دې 40 کلنې دورې پر اساس پر بنسټ مونږ په اساسي خطوطو کرخه کې باید واضح او مستقیم وي. پاکستان زمونږ هیڅکله دوست نه وو او دوست به نه سي، چې دا شی په دې کې نه لیدل کېږي که نه. یا ایران به واخلو څنګ ته ګاونډی هیواد، عین شکل تقریبا 40 کاله که داسې لکه پاکستان دونه نه، یو څه کم یا یو څه زیات، خیر هر چا مختلف نظر دي، هیڅ وخت د افغانستان د یوه نظام په طرفداري هم نه دی ولاړ سوی چې کوم وخت یې ویلي چې یاره د افغانستان زمونږ ګاونډی هیواد ده، راځئ چې دوی تقویه او سپورټ کړو. بنان زمونږ اساسي خطوط د مونږ د ګاونډیو هیوادو د بد نیت په اساس باید مونږ دا جوړ کړو چې دوی هر وخت کې مونږ ته په بد نیت دي، او مونږ هر وخت به د دوی سره په ستونزو کې وو. بنان څه رقم خپل اقتصادي مسایل، سیاسي مسایل، کلتوري مسایل په دې باندې تاسو ښه پوهیږئ چې ایران د حد اندازې نه ډېر د افغانستان په خاوره کې په کلتوري مسایلو کې ډېر تجاوز کوي، په فرهنګي مسایلو کې ډېر تجاوز کوي، کوشش کوي چې د رسنیو د لارې هغه څه چې د دوی کلتور ته ډېر اشاره رسوي هغه شیان په موږ باندې تطبیق کړي. بنان زموږ د رسنیو قوانین باید د دغه مسایلو پر بنسټ جوړ شي. هیڅ رسنیو ته اجازه ورنشي کړلی چې موږ او تاسو خارجي یا د ګاونډي هیوادیو لغت او الفاظ د تلویزیون د لارې استعمال کو، او خپل هغه څه چې د مونږ د پښتو د ژبې په سلهاو په زرهاو کالو راته پاتې دي هغه هېر کو او ډېر وړو. که څه پاکستاني لغت وي او پنجابي وي عربي وي او غوي، معذرت غواړم غوي، پاکستاني اردو وي که څه د فارسي د ژبې خبرې وي. بنان زما نظر خاصتا د دې په مورد کې دا ده چې رد، او که سل واره نور هم راولېږي په دغه شکل چې راولېږي بیا به زما لپاره مننه کوم.
رئیس صاحب مخکې که زموږ ورک صاحب په خبرو باندې تاسو ته زیاتول غواړئ، دی بیا هم ویلي وي چې همدغه کسان مثلا چې اوس دغه چا چې دغه طرحه رامنځته کړې ده، دغه څوک وو چې د ولس جرګې څخه دوی رایه اخیستې ده، په هغې وخت کې دوی خپله تګلاره چې ولس جرګې وکیلانو ته هلته بیانوله، هغه ژمنه چې دوی کولې، یعنې دی هغه څه چې دوی تاسو سره وعده کوله چې موږ به که چېرته موږ ته تاسو د باور رایه راکړئ، موږ به دغه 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 کارونه کړو، د هغې په اساس باندې تاسو په دوی باندې باور کول او د ولس جرګې غړو هغې ته رایه ورکوله، تر څو فیصده پورې تاسو یعنې دغه ویلی شئ چې واقعا هغه کسان چې تاسو سره یې ژمنه کوله په هغې ژمنه باندې عمل کړی دی؟ داسې دی، د افغانستان که رئیس جمهور دی، که معاونین دی، که وزیران دی، که وکیلان دی، ټول د دغه ټولنې څخه خلک دي، بلخصوص چې دغه پر دې باندې که سړی ډېر بحث وکړي فکر کوم وخت به پر ځای شي، خو زه به په لنډو ټوکو کې ووایم، د حسن مبارک ورور کومې خبرې ته اشاره وکړه، په ولسي جرګې کې مختلف ګروپونه دي، ځینې وکیلان دي چې په رئیس جمهور پورې تړلي دي، ځینې په یو معاون پورې تړلي وي، ځینې په دویم معاون پورې تړلي، ځینې په د وزیرانو پورې تړلي دي، د وزیرانو وروڼه زموږ سره شته، د والیانو وروڼه زموږ سره شته، په د دولت کې چې وظیفې لري، حتی په هره سطحه باندې چې په د دولت کې وظیفې لري، او وروڼه زموږ سره په ولسي جرګې کې شته، خو رایې خلکو ورکړي دي، دی راغلی دی، دلته وکیل شوی دی، یو ورور یې والي دی، بل ورور یې وکیل دی، یو ورور یې وزیر دی، بل ورور یې وکیل دی، او طبیعي خبره ده، خو دوی به دغه مشترکې وژني، دېرش کاله په افغانستان کې بدبختی تیره سوی ده، دیرش کاله په افغانستان کې جنگ و جګړه تیره سوی ده، دلته بدبختی دا ده، دیرش کاله دا زموږ خلک گریوگان نیول سوی دي، دیرش کاله دیرش کاله دا زموږ پر خلکو باندې ټیکهداري سوی ده، دا زموږ خلک د خلکو په درلاسو لاندې دي، در اوسه ساعته پورې خلک هغه خوبونه ویني، دغه مشکلات چې دا اوس هم په دا حکومت کې دا مشکلات چې موږ د خپلې خاورې څخه دفاع نسو کولی، ولسي جرګه ولې په دې عقله باندې غبرګون نه ښکاره کوي، دا د کونړ مسله، نور دغسې مسایل چې دا اوس په افغانستان کې موږ ورته ګورو، د فساد مسله، د موادي مخدر مسله، د مځکو د غصب مسله، د قاتلینو څخه د ملاتړ مسله، دا خو ګرځ دغه شان دا خو نولدې خبرې نه دي، نه نولدې شان دي، نه موږ پر دې باندې مخکې با چې داسې دی چې موږ به بحث نه پر کړی، پر دې شان خو بحث کړی، د قاتلینو څخه هم دوی ملاتړ کړی دي، خپل رئیس صاحب جمهور او د معاونینو، د غصبګرو څخه هم کړی دي، د قاچاقبرو څخه هم کړی دي، د افغانستان خاوره چې لاندې سوې ده هم دوی سر نه دي په ګرځولی، د ګاونډیانو څخه په پلنډو روپیو هم اخیستي دي، دا اوس هم په دغه مملکت کې 50% چې ناامني روانه ده، که 50% طالبو پاکستان او ایران دي، 50% د دوی په توسط باندې روانه ده، چې اوبه خړې دي، مایان هر سړی مایان کې نیسي، دلته چې دا وزیران چې دغه کار نه کوي، دغه په خپل برنامو چې یو وزیر په یو ولایت کې یو نفر مقرر کړی، نوم یې هلته یي معاش اخیستل کېږي، مګر هلته څوک وجود نه لري، په دې شان باندې موږ نه پوهېږو، یا که موږ خو دا شپه ورځ چې موږ دا نارې وو، که به دا د باندې خلک دي، پر دا د باندې خلکو باندې نارې وو، دا دننه په افغانستان کې خلک وو چې خلکو د خدای په لحاظ، د دې درپدر ولس په لحاظ باندې، د افغانستان په لحاظ باندې سره رایو ځای سي، راغسي د راسي دغه خلک چې دغه فاسد خلک دي، دې فاسدو ته د پای ټکی کښېږدو، چې دوی نارې وي فاسد هم د فساد نارې وي، چې فساد په دې مملکت کې ډېر سوی دی، رئیس صاحب جمهور در خوله دا خبرې راوځي، زباور رئیس صاحب جمهور ته وویل مال ته چې دا د فساد فساد نارې وایي، چې فساد ډېر سوی، فساد فساد نه دی ډېر سوی، فاسدین په اداره کې ډېر سوی دي، دغه فاسدین ورکه فساد خپله ورکېږي، ته دا فاسد در لاس ورسه، خو موږ په دې شانو باندې پوهېږو، په ولسي جرګې کې به وکیلانو رایه ورکړي، خو ما درته وویل کشکې زموږ د ټولو ولسي جرګې سره د افغانستان د ملي ګټو فکر راسره وای، که زموږ سره پر دغه وکیلانو باندې څو ځله ما دا نارې ولې، چې راسې د وزیرانو استضا کوي، راسې د قانوني اساسي 18 ماده تطبیق کړو، چې رئیس صاحب جمهور او د معاونینو استضا کړو، دا د افغانستان خلکو ته خدمت نشي کولای، که دلته خو دلته په افغانستان کې یو بد فرهنګ ګرځېدلی دی، ډېر خلک د رښتیا خبرې نشي کولای، اک په مطبوعاتو کې نشي ویلی، په دې خاطر باندې که وایي که دا ووایم، د امنیتي بلې د خواسته ماته ټلیفون را روان دی، زه تا دېږم، د وزارت داخلې د خواسته ماته ټلیفون را روان دی، د وزارت دفاع د خواسته را روان دی، شورای امنیت په ریاست جمهوري کې رئیس جمهور د خپل ځان دپاره جوړه کړې ده، د هغې د خواسته ماته را روان دی، خلک تا دېږي، دغه زموږ حکومت حکومتونو ته چې به خلکو خبرې کولې، هغه نیوکې به یې پر کولې، د دوی هغه کمی به یې وروښوي، نو دوی به هغه اصلاح کړي، زموږ دا حکومتونو خوند ځینې اخلي، که دې ورته وویل اته تا نو بس دښمني ورسره وکړ، چې او وروره او رئیس صاحب جمهور او د رئیس صاحب جمهور اول معاونه او دویم معاونه او وزیره، موږ ستاسو سره دښمني نه لرو، په تاسو کې غلطیا ده، تی فساد کوئ، تی د قاتل ملاتړ کوئ، تی د غاصب ملاتړ کوئ، او تی خپله غصب کوئ، تی په ادارو کې تاسو وګورئ، دغه اداره درسته پر مخ نسی بیولی، په نور مملکتو کې که 15 کسان په د ترافیکي حادثه کې د بین سره ولاړ شي، د هغه ځای وزیر درې ریجستې پاکي، زموږ د هره ورځ دېرش نفره په دې تیاري کې شهیدان شول، سل نفره په دې کې د بین ولاړ، اتیا نفره په دې،
کدا موږ ټوټل کو په افغانستان کې هر ورځ د لسو صدرسول نه پرو پرې موږ تلفات لرو. اردو، پولیس، امنیتي ملي، دولتي مامورین، عام خلک د لسو صدرسول نه پرو پرې زموږ حکومتداران چنګي چوکۍ په ځان پسې نیولي دي چې دا چوکۍ نه لکه او کدي خبرې ورته وکړې دا خبرې ورته وکړې تا دښمني ورسره وکړه تا په پلانکې پسې خبره وکړه. زه وایم تیراسي نور در دا ډله و در تنظیم و در دا ازبو و در دې خو نتیجه نه کوه دې خو د افغانستان در په دره کوي در دې راسې تیر سو چې ته نارې وایې خلقۍ که په حکومت کې و نو دا حکومت نه جوړېږي که پرچمی و دلته دا نه جوړېږي او بل نارې وایي که طالب دلته رالی نو دغه ملک ور اخي بل نارې وایي که مجاهد دلته رالی او وروره په هر چا کې څه خیانو که په خلقۍ کې خیانو هغه خلک پېژني هغه دې محکمې ته معرفي سي که په پرچمي کې و که په خلقۍ کې و که په طالب کې و که مجاهد که په تا کې دی خو دغه ټول به هېڅ محکمې ته معرفي سي. تی راسي که د افغانستان راسي د جوړ په خوا به د جوړ فکر یې وکړو دا فکر یې نه وکړو پلانکي ډله که داخل سوله د دې خلکو سره د شخصي ګټو فکر ورسره دی. ځینې خبرې چې دغه حسني مبارک ورور څه وکړل چې ول په ولسي جرګه باندې په ولسي جرګه خو هم د دغه خلکو سره غلې ده. زه وایم په ولسي جرګه ټوله ولسي جرګې ته دې خلک په یوه نظر باندې نه ګوري. په ولسي جرګه کې دغسې وکیلان شته چې د افغانستان په خاورې خوا به دېږي د افغانستان په خلکو یې خوا به دېږي ځان یې مرګ ته ورکړی دی شپه ورځ هم دا نارې وایي تر اوسه ساعته پورې د کرایې په کور کې پراته دي او چې وکالت ته راغلی دي په کوم حالات کې وکالت ته راغلی دي او چې بېرته د وکالت ته څه ځي په هغه حالات کې به د وکالت ته څه هم بېرته ځي د وکالت ته څه به تجارت نه جوړوي لکه وزیرانو چې جوړ کړي دي په وکیلانو کې بومي په سناتورانو کې بومي خو دا سره پیوند خبرې دي راسئ چې پر اصل مسایلو باندې وغږېږو. چې رئیس صاحب جمهور د خپل ګټې دپاره یا د خپل ټیم د ګټې دپاره کمی کمی ادارې جوړې کړې دي راسې د ولسي جرګې وکیلانو یا سناتور صاحبانو راسې د خدای په لحاظ باندې د درپدر افغانستان په لحاظ لاس سره ورکړو دغه ادارې ته بینویسو د موازي ادارې چې د جوړې کړې د ځان په نفع باندې د استعمالوي. دلته تاسو وګورئ هره خبره چې هره مسله پېښېږي زموږ حکومت د ځان د ځان په نفع کوي که د خبرې پسې وکړي د ملي ګټو مسله کراله چې هو د پلانکۍ مطبوعات د ملي ګټو پر ضد خبرې کوي په مطبوعاتو کې پلانکۍ وکیل د ملي ګټو پر ضد خبرې کوي یا پلانکۍ حقوقپوه د ملي ګټو موږ داسې ورته وویل چې دا ملي ګټې دغه ستاسو ګټې ملي ګټې نه دي چې دا ستا شارک دا ستا مځکه دا ستا پیسې دا ستا چور دا ستا بېکفایتي دا ملي ګټه نه ده. ملي ګټه زموږ د خلکو ګټه ده. ملي ګټه د افغانستان څه دفاع ده. د ملي ګټه د افغانستان د خلکو څه دفاع ده. د ملي ګټه د افغانستان د تجارت څه دفاع ده. دلته دا مسایل داسې دي داسې سره څرخېدل دي همدغې ټول موضوعات چې تاسو اشاره ټول ته په کتو سره سي دغه طرحه چې اوس دوی رالېږلې ده خو دغه طرحه ولس جرګې ډېرو وکیلانو په هغې باندې نیوکه هم وکړه او د کله چې انصاف پوره شي په دې باندې دوی پرېکړه کوي او د دې تر څنګ مخکې امین صاحب اشاره وکړه چې ډېر ښه اساسي قانون موږ تاسو لرو او دغه د څه دي چې د تېر لس یوولس کلونو ګزارش دی چې تاسو ته یې استولی دی اساسي قانون تر کومه ځایه پورې پلی شوی تاسو په دې موارد باندې داسې مفصل یعنې ستراتیژۍ لرو کومه ستراتیژي عملي شوې ده چې دغه تګلاره ته بیا موږ دلته فقط د خلکو په سترګو کې خاري وراچول دي خلک مصروف ساتل دي بلخصوص ولسي جرګه مصروف ساتل دي بیا یو نوې برنامه ورته پیدا کړي که د ډیورن مسله راسي وکیلان د ډیورن مسله پورته کړي دوی د پانتون مسله په ګډه کړي که د پانتون مسله راسي خطوط اساسي چې ټول ارسي د درې صاحب جمهور پرمان در دغه ریاست جمهوریت د باندې روز د پرمان نه چلیږي پر هغه چا باندې د ګر د کړې دي سره پیودل دي هغه په ګټو باندې سره شریکان دي د دوی خپل شخصي ګټ سره تړل دي البته په ولایتو کې والیان بعضی ولایتو کې والیان کښنه ول دي وزیران دي رای رئیس دي دغه کومندان دي دای احمد دي دای محمود دي دغه رقم خبر دي قانوني اساسي ته چې درناوی ونسي قانوني اساسي چې اول پر ځان باندې عملي نه کی دویم د افغانستان پر خلکو باندې عملي نه کی دلته دغه سیستم نه جوړیږي دوی خپل قانوني اساسي ته درناوی نه لري د قانوني اساسي کې داس مغلق جوړ شوی دي ما یو دوه درې پیشنیاد په دولسي جرګه کې درې پیشنهاد وکړم یو پیشنهاد به معرفت وو ا معرفت دا پیشنهاد معرفت او تسلیات علی ته دا پیشنهاد مو چې تاسو د قانوني اساسي ته یو سات رسمي وخت ورکړي په خپل ادارو کې د شپږم سپ د مکتب صدر دوله سم سی بوري او په دې شکل په پاتو کې چې د زبور ځوانان د خوندې ورون اگاسي کو قانون شکنی وکیل کول هم به د یاګاوي کو رئیس جمهور کول کو وزیر کول اگاوي زموږ حکومتونه زموږ خلګي په تیرو کې ساتل د دې په څنګه ما ورته ویل مال کړو واقعیت موږ غواړو چې د افغانستان دراسې در داسمي او در داجیبو در سم در متیسو هغه څوک چې صادق رښتینی وي په دواړو ژبو باندې خبرې کولای شي په دری او په پښتو چې دواړه رسمي ژبې دي چې په دواړو ژبو باندې خبرې کولای شي که وزیر کیږي که والی کیږي که کومندان کیږي که په اداره کې کار کوي دا عقل لري رادیسي دا مطلق پښتون راولي هغه د پارسي سره تضاد پارسي بان راولي هغه د پښتو سره تضاد دغه بعضي مسایل دي چې دلته خپل د غزموږ حکومتونو یا د جمهور یا د مامینو په ټکر کې جوړ کړي د دې په څنګه دروسه ساته پورې وګوري زه پر معرفت نیوکه کوم
هغه نیوکې مې په دې شکل هم پر دې شکل په تحصیلات علي باندې تر اوسه ساعته پورې موږ په افغانستان کې ملي سرود لرو دغه زموږ شاګردان د مکتب شاګردان چې د هر مکتب ته داخلیږي بس مکتب ته ځي داخلیږي په سیم کې کښېني د سیم پسې رخصتېږي در هغه وخته پورې دغه زموږ محصلین به اک نه درلودی که چیرې موږ درسته اداره ده د تعلیم په بخش کې درلودی در هغه وخته پورې به اک نه درلودی چې ملي سرود ویل سوی نه وی او دوی دا ملي سرود د افغانستان ملي بیرغ ته درېدلی نه وی ملي سرود خلاص سوی نه وی وروسته دوی سیمپو ته تللی وی او د دې په څنګ کې د افغانستان بیرغ زه د هر ځوان پر دغه سینه باندې وی چې نور هېڅ نه وی دغه بیرغ کې کلمه نه وي شته دغه بیرغ ته ده کتلی د ده سره دا احساس پیدا کېدی په نور مملکتو کې خلک د خپل مملکتو ګټو ته وفادار دي زموږ په مملکتو کې خلک فقط دغه برنامې در سر تېری افغانستان د افغانستان پر ځوانانو باندې ولاړ دی زه د افغانستان پر ځوانانو باندې غږ کوم چې لکه زموږ رئیس صاحب جمهور چې ستاسو په تیارو کې وساتله چې موږ به تاسو د سیاست لیرې ساتو خو اخر یې ستاسو پر سر باندې سیاست تر وتاپئ تاسو قرباني کړئ زه پر تاسو باندې غږ کوم دغه افغانستان تاسو ته ګوري تی تعلیم ته توجه وکړئ تی دغه قانون اساسي ته توجه وکړئ که هیڅ نه درواخی که به وظیفه نه وي په رسمي ساتمنې تی ټوله د قانون سره تی په خپل مابیز کې سرمسچ چې یو د بل سره تماس ونسی د ولایتونو ولایتونو په تماس کې سی ولسوالۍ ولسوالۍ په تماس کې سی د پنتونونو په تماس نور د دې سیاست کار مو جوړ دی چې دا د حزب اسلامي دی دا د جمعیت دی دا د احمد دی دا د محمود دی دا خلکې دی دا می دغه شان میث په درد باندې خو تی یو نوې دغه سی نوې ششتم یو نوې حرکت په وجود راوړي چې دغه فاسد په فاسد خلکو ته د پای ټکی کشیږي چې دا کله افغانستان موږ د ځان بولو کوم چې دا سوي چې زازې څه کوم پلان کوي دا کار کوي زازې څه کوم دا پلان کوي دا کوي یا په دغه شان باندې د افغانستان در په در کېږي جوړ ژنه زبوش دولت تجارت په بخش کې تجارتي برنامه جوړ کړي لکه په دغه خطوت اساسي کې دي صفر د سیاحت په بخش کې صفر د تعلیم او تربیه په بخش کې صفر د روز د کار او د روزګار په بخش کې صفر د افغانستان د دفاع په بخش کې صفر د سولې د پروسې په بخش کې صفر نور دغه مسایل چې سیاسي او داخلي او خارجي سیاست په بخش کې صفر هیڅ شی زموږ حکومت نه لري صرف یو شی زموږ حکومت لري ملي تلویزیون کې په ملي تلویزیون کې ماشام چې خلک ویني دوی ښه ځان ښکاره کولای شي پر پلانکی اجنډا جوړه سو او پر پلانکی اجنډا باندې خبري وسولې تش په نامه باندې خبري وسی نور فقط کاغذونه دي د کاغذو کوم خبري دي د عمل جامه هیڅوک نور مننه کوم علي صاحب کور ودان ورکه د ایسب سرګندونه باندې که باسو کې د ویچ په ټولو برخو کې دا اساسي کړ کې هغه څه دي چې واقعا د دولت د افغان دولت راتون کې د پاره د سی او ختمه شي تا کې چې دوی باید په کوم لار ته ډیر هغه ونیسي کله چې دا ټول په هیڅ باندې حساب بیا ولسمشر د خلکو سره څه ډول ژمنه کوي چې د 2013 نه وروسته به خو حکومت ولر اداري فساد بنې دغه موارد خو هغه څه دي چې مثلا تیر او درې څلور لسیزو تجربه ته په کتو سره اساسي خطوط تعیین او دغه اساسي خطوط په اساس باندې بیا مخته ځي سعادت صاحب اول خدا ده چې زه د وکیل صاحب خبرو ترازمه وکیل صاحب ډیر ښه تفصیلي بحث په دې باندې وکړو اول خو زه دا خبره باید روښانه کړم چې ما هدف د پارلمان څخه د ټولو وکیلانو نه و رښتیا هم ډیر رښتینی وکیلان موږ لرو ډیر ژمن او وفادار وکیلان موږ لرو ولې لکه څرنګه چې وکیل صاحب وویل چې په یو پنځوس جمع یو باندې په اکثریت اراو باندې یو وزیر هغه فیصله کوي د دې معنی دا ده چې پنځوس جمع یو فیصد فساد په خپله په پارلمان کې موجود ده هغه ژمنتیا هغه مخلصین په ډېره محدوده کې دي هلته دومه خبره دا ده چې اساسي کرښو اصول چې دي دا خپله د نړیوال سیاست کرکتر دا ایجابوي چې د هر هیواد اساسي کرخي سي څه وخت جوړیږي یا طرحې ورکول کیږي هغه به د هغې هیواد د اساسي قانون په رڼا کې ورکول کیږي د دې معنی دا نه ده چې هغه اساسي قانون د ټول هلته انتقال سوی وي بلکې اساسي قانون کې چې کوم اشارې کوم مادو ته سوی دي په هغې باندې تفصیلي بحث په کرخو کې باید وسي او خپله ستراتیژي او خارجه او داخلي پالیسي باید په هغې باندې جوړې کړي اساسي قانون کچیر مو وای چې اساسي قانون موجود ده نو دغه طرحو ته څه ضرورت دغه کرکو او دغه طرحو ته څه ضرورت نو زه دا وایم چې قران شریف موجود ده بیا دغه قوانین او دغه اصول او دغه احادیث او دغه امامان چې راغلي دغه ته څه ضرورت ضرورت شته ځکه چې همیشه ورځ تر بلې پورې نړیوال سیاسي وضعیت ته ایجابوي چې په هغه کې ته باید لچک پیدا کړي او خپل راتلونکي پلانونه د ستراتیژیک برخورد په اساس باندې توګه خو دا نړیوال مفکوره او نړیوال فکر باید سره وکړي چې یو شی دی دوم د ګاونډیانو په اړه باندې په دې کې هیڅ شک نشته چې جناب وکیل صاحب اشاره ورته وکړه په دې باندې سیاسي مونږ ګاونډیانو له افغانستان سره خپل دوستي نه تر اوسه تثبیت کړي خپل وادو باندې نه دي درېدلي خو دې تر څنګ جغرافیه ته مونږ تغیر نه شور کولای که هر څه موږ وغواړو او کنه وغواړو پاکستان زموږ ګاونډی دی که موږ وغواړو کنه وغواړو ایران زموږ ګاونډی دی
او هغه هیواد چې له ګاونډیانو سره یې روابط سم نه وي په نړیوالو تجربو موږ ته ښولې ده چې هغه هیوادونه اکثره هیوادونه په بحران کې وي. افغانستان مثلا د افغانستان موږ په تیرو وختونو کې هم د پاکستان سره ښې اړیکې نه درلودې، نم له ایران سره درلودې، تر اوسه پورې چې نن ما او تا له دې بحران چې سر ټکوو همدغه یې دلیل ده. خو په دولس کلونو کې مې ښې اړیکې راسره درلودې، د هغې نه زیات توان په دولس کلونو کې افغانستان ته ویل کېږي. ما ته اجازه راکړئ، موږ باید په خپله دغه اساسي کرښو کې له خپلو ګاونډیانو سره حتمی ده که موږ وغواړو او که نه وغواړو دوی سره باید موږ سیاسي اړیکې وساتو ویلرو. دغه موضوع وایي ګونګه پاتې ده که نه؟ اجازه راکړئ، ګونګه ځمکني بشپړتیا دا کوم موارد کې هغه که تاسو ذکر کو په دغو ټولو کې دې کې ماته ګونګ شی په نظر نه راځي. ځمکني بشپړتیا نه مفهوم څه شی دی؟ یعنې څلوېښت کیلومتره یې تا خاوره چې هغه کرښه هم ته نه ورسره مانې، هغه هم ته وایي چې ما په تان باندې کرښه تېره، د هغې نه هم څلوېښت کیلومتره دې خو ته راوړي. اصل دا ده چې د ډیورنډ کرښه د افغانستان د حکومت پالیسي نه، بلکې هغه یوه ټریټي وه په سابقه کې د امیر عبدالرحمن خان په دور کې، له هغې دوره پاته ده. یعنې دا ډېر تقریبا یو سل شپاړس کاله به جناب وکیل صاحب د دې موافقې کې، خو دا د افغانستان د حکومت پالیسي نه وه او په هغې کرښه باندې تر اوسه پورې د امیر عبدالرحمن خان امضا هم نشته. همداسې تاسې وګورئ د چین او د هند په مابین کې هم په دغه سرحدونو باندې یوه تنازعه جریان لري. ولې هند ته تاسې وګورئ، په هند کې تر ټولو زیات یعنې د افغانستان د هند د نفوسو د یو ولایت برابر نه ده، ګڼ شمېر قومونه هلته ژوند کوي، مسلمانان هلته ژوند کوي، عیسایان ژوند کوي، هندوان ژوند کوي. ولې دغه هند او چین ترمنځ باندې ما په تر اوسه پورې کوم نظامي برخورد هلته ونه لید، بلکې هغه یو ډېر ښه سیاسي کرکتر لري. دغه کارونه چې نن هند کولای شي ولې د افغانستان خلک نشي کولای؟ ما درې سم خبر شو هغلته ښه حکومتونه شتون لري، هغه څوک چې هغه په پراس کې قرار لري هغه داسې څوک دی چې هغه زه ما تایید کړی وم، وکیل صاحب خبره زه تاییدوم په هغې کې چې رښتیا هم نیمګړتیاوې موجودې دي په حکومت کې. حکومت ضعیف ده، حکومت د دې توانایي نه لري چې له خپلو هغو کړنو چې دوی خپله باندې خپل پلانونه ستراتیژیک پلانونه د ادارو جوړ کړي دي په هغو په تطبیق کې دوی پاتې راغلي دي. ولې زه په عین حال کې د حکومت سره سم پارلمان وکیلان چې 50.1% چې هلته فساد موجود ده هغه په دې کې مسؤلین دي. د پارلمان د وکیلانو د ولسي جرګې صرف دا نه ده چې یو کاغه ورته هغه تصویب کړي او تایید او نه تایید رد کارتونه پورته کړي، بلکې نظارت د دوی تر ټولو ستره وظیفه ده. زه ما له وکیل صاحبانو چې غوښتنه دا ده چې هغه څوک چې په فساد ککړ وي په افغانستان کې، هغه څوک چې د افغانستان په اساسي کرښو کې کوم فکری مفکوروي رول نسی لوبولی استعزاد شي او کچیر استعزا کیږي نه. ډیری موارد کې مبارک صاحب دغه نظارت چې شوی دی دغه نظارت بیا بل بڼه ورکړل شوی دی، یعنی په تیرو کې موږ تاسو داسې لیدلی دی مثلا ولسي جرګې غړو زه تاسو یو مثال کوم، همدغه رئیس صاحب له ما سره ناست دی. رئیس صاحب دغه د اردو ملي کوم د قرارداد موضوع چې هلته راغله، د دې جناب رئیس صاحب ته دغه موضوع راغلې ده او دې لوی سرنوالي ته ولېږله، له مطبوعاتو سره شریکه کړه، خلکو سره شریکه، نن په میلیونو ډالر په هغې کې تفاوت راغلی ده. همدغسې ډېر قراردادونه دي، دا یو مثال ده. خو صاحب دغه کار د څه او هر کمیسیون اجازه راکړئ ساده صاحب که هر کمیسیون دا بل شی هغلته دغه چا چې دغه پیسې دغه تاسو چې اشاره ورته کوئ څو میلیونه ګټه یې خپله دولت ته رسولې ده، دوه څلوېښت میلیونه په بدل کې دغه ګټه چې د دولت ته رسولې ده څه ترلاسه کړل؟ دا د ولسي اعتماد ترلاسه کړو. نن ولس په دې باندې قضاوت کوي، چې همدغه وکیل د پارلمان چې د مونږ پر رایو باندې همدلته راغلی ده نن یې خپل مسؤلیت ادا کړی. همداسې زه له هر وکیل جمع غوښتنې دا دي، که چیرې په پارلمان کې په خپله باندې د وکیلان په ډلو باندې تقسیم شوي وي، که چیرې وکیلان په خپله باندې په خپله هیڅ مفکوره نه لري او نور ربوټ یې ځان جوړ کړی وي، نو هغه وطن په بحران کې نیسره. نو چیرې راتلی شي؟ رئیس صاحب جمهور یو فرد ده، کابینه ټوله د پارلمان استضا کولای هم شي، اعتماد رایې ځین اخیستلی شي او رایې ورکولای هم شي. را دې ستا وکیل صاحبان که چیرې هغه دا د کوم فساد چې هلته دوی په ادارو کې ویني همدغه دې را استهزا کړي لرې دي کې. خو مخکې لسه ویلي چې همدغه ولسي جرګې غړي څوک دي، همدغه ټولنې زیږنده دي، هغه څوک دي چې همدغه خلک خو د کابینې خلک هم هم دي د ټولنې خلک دي. خو مشکل همدغه دی چې ډېری هغه ولسي جرګې ځینې غړي دي چې همدغه هلته مثلا ځینې مجبوریتونه دي چې دوی مثلا ورور یې وزیر دی بل ورور هغه دی، یا د دې تر څنګ ځینې ضوابط دي چې مجبوریږي. د دې معنا دا ده چې وکیل فکري استقلال نه لري؟ د دې معنی خدا ده خو یو شمېر دا ټوله کې خو ګوره که زه تا ته خبر که چیرې دی د خپل ورور د والي یا د وزیر یا د رئیس جمهور یا د معاون د پاره د کار کوي، نو خو خپل مسؤلیت خپل لحید وظایف ځینې ورکه ده بیا رابه شو امین صاحب ته به راشو. دوه درې مسایل تا
تاسو ذکر وکړل چې دغه د اساسي خطوط باید د اساسي قانون پر بنسټ جوړ شي، قطعاً مخالف نه یم، دغه باید دغه سیوی هم، لیکن مونږ ته د اساسي قانون د تفسیر پوغه کې دغه د اساسي خطوط چې کوم را لګل شوی دی خپل اساسي قانون کاپی کړی را لګلای د سینې دی چې هغه په تفسیر سره شي. وکیل صاحب، اساسي قانون ټول دولس فصله دی او ته چې ما نه میاسې په دې مطالعه باندې تیر کړی عرض لرم. دولس فصله یو سل دوه شپېته ماده د قانون اساسي دی، لیکن دغه څه کوم مسایل چې مونږ ته راغلي تاسو ته مې د اولین کمیسیون دفاعي و چې مونږ بیرته ور ولېږلو. بعضې کمیسیونونه دې په خاطر چې حکومت هم کار کوي د دې په خاطر چې دغه اساسي قانون تصویب شي ور ولېږه، معذرت غواړم، د اساسي کرښې دغه د پارلمان دخوا تایید شي ور ولېږلی سي، که نه هلته کار کوي. بعضې وخت رخصتیانې بعضې مسایل تر نن ورځې پورې چې اوږدوالی پیدا کړی دغه بیا مختلفې بڼې لري. زه داسې وایم چې که چېرته موږ ته اساسي خطوط رالګل کېږي نو لطف ده وکړي ما ته د اساسي قانون نه رالېږي، که داسې په تفسیر سره یو څه رالېږي د اساسي قانون پر بنسټ داسې ښه په تفسیر سره اساسي خطوط رالېږي په دواړو سترګو، هغې په رڼا کې. دای بله تاسو ویل چې جغرافیه نه شي تغییرېدی، رښتیا ده چې مځکه د یو ځای نه بل ځای ته نه شي تللی، که هېوادونه ایجادېدی شي. ته پوهېږې چې پاکستان 50 کاله شپېته کاله مخکې ایجاد شو، دا خپله څه شی وشول په جغرافیه کې یو بل مملکت را پیدا شو مکمل. دا د څه شي په اساس؟ د زور په اساس، د زور په اساس یې را پیدا کړو او خدای خبر ده چې نور به کوم طرف ته روان و. ګورئ تاسو د دغه قرارداد په مورد کې ذکر وکړو، ما نه غوښتل چې په دغه هغه کې برنامه کې په دې باندې بحث وکړم، یو کوچنی شویم. ما شخصا داسې فکر کولو چې دا رئیس جمهور د افغانستان ډېر پاک سړی دی، لیکن کله ما ته معلومه شو چې دا حقیقت نه لري. د دغه قرارداد په مورد کې د 110 میلیونه 85 میلیونه تمه راوستلی ده. هغه اداره چې د ځان لپاره جوړه کړې ده، هغه اداره لري چې وکیلان پیسې خوري. دا یو وکیل خو همایون سوچ پیسې خوړلې دي، ځکه چې ما ښاغلی لودین څارنوالۍ ته معرفي کړو. دا د دویم وکیل نوم ولې نه اخیستلی کېږي؟ دغه بسته څو میاشتې روانه ده، دا دویم وکیل هېڅ نه ښیدل کېږي. دا دویم وکیل څوک و؟ صحیح شوه. ګورئ رئیس صاحب دفتر خورم ته مې زنګ وهلی، فاروق وردک ته ورغلی، وزیر اقتصاد ته ورغلی ښه اوري ټول، وزیر مالیه ته ورغلی، اداره امور مدبر ته ورغلی، ما ارګان های محل ته ورغلی، ما رئیس صاحب جمهور ته مې شپږ اووه تلیفونه لري، ټولو ته مې مسیجونه لیږلي دي، ټولو ته مې تلیفون چې او رئیس صاحب جمهور تا په خپله 50 لیک فرمان را لیږلی ده، تا د 50 فرمان لیک په اساس د ما د وظیفې په اساس د ما د نظارت په اساس ما د ښاغلی لودین ګیر کړی ده، د دې اداره کې فساد موجود ده، ته د دې لپاره یو کمیسیون وټاکه 15 کسیز، راسه وګوره چې دغه خلکو ته حقایق معلوم شي چې دغه جرم چا کړی ده. وزارت دفاع زه په یو شي خوشحاله یم، نه وزارت دفاع کې اوس څوک قرارداد امضا کوی شي بعد د دې نه، او نه د ښاغلي لودین هغه بې مفهومه مکتوبونه په بعضې ادارو کې منل کېږي، ځکه چې اوس دا ټولو ته ثابته سوله چې دغه اداره د فساد اداره ده، نه ضد فساد. خلاصه رئیس صاحب جمهور په دغه دومره مسایلو کې، په دغه دومره تلیفونو کې، په دغه دومره ځوابو کې، په دغه دومره کې د بیا هم زه راونه غوښتلم. زه نه پوهېږم چې دی د ده دپاره د ملي اردو لباس مهم نه دی، البسه بوټ دریشي زغرې، که د ده دپاره 240 میلیونه ډالر نه دي مهم، او اوس هم چې بیرته دوباره دریم دفعه تلار ده بیا هم ما مکتوب ورلېږلی چې خلکو دغه بوټ په پلیچرخی کې پروت ده 2.5 کاله کېږي، دغه یونیفورم پروت ده په پلیچرخی کې په ګودامو کې پروت ده، خوا سوی ده، خراب ده، د لمر لاندې پروت ده. دغه دوه شرکته چې د امریکایانو د طرفه بلاک لیست شوي دي، دا په تاسو باندې خراب مال خرڅوي مه یې اخلئ، لیکن هیڅوک نشته چې زما غږ واوري. خپله حکومت مستقیما وایي چې وکیل نظارت نسي کوي، نظارت د نظارت د کتلو نه اخیسته شوی. زه چې نظارت ونه شي کولای خی زه چی شته یم، نو خو بیا بیکي دغه پارلمان رخصت که کور ته ولېږه و منله او توفیق یو دیکتاتوري نظام راوله، کنی هغه متاسفانه چې راوستی نه شي دومره غم پکې نسته، ځکه چې
او دلته خارجان ورته ولاړ دي غي دي بشورینه بغیر تشناب تم نسیتلی او من کوم وینسب په یو د خبر لا لیسه کم وخت لرو دا بس رلند کوم چې نه څو څو د خطوط باید کپته باندې شروع وکړي په رسم د پاکستان په اکل باندې باس وسو اول خو موږ ټول افغانان په دې باندې متیقین یو چې موږ لوی افغانستان چې خپل دغه د ډیورن مسله چې وځي ډیورن پورته وکړه کې دا څو مرګ خارجان لاس کې وي اومز موږ د افغانانو پرځید خبرې دي کې گاونډیان وي کډنن په افغانستان کې په درو سره کوو کې چې ارڅوک دغه مسلې ته لمن وي یا دغه مسله وکړي چې وو دغه د ډیورن مسله دی ورسره چې یعنی اټک دی پاکستان سي او په دغه کم دي در سکر او در جکمابات دي د پاکستان سي دغه په افغانیت کې زه شک وینم یو خبر دویمه خبر ده د پاکستان کې د پاکستانیانو د عام خلکو سره زموږ خلک هیڅ مشکل نه لري د گاونډیان د عرب مملکت سره گاونډیان دي د پاکستان سرګری اداره آی اس آی او د پاکستان پوج په افغانستان کې لاس والدی وسوم لاس ونه کی دوی دریمه خبر ده خو توتی اساسي در هغه وخت پر چې رون روشانه نه په دغه شکل باندې نه لکه رسام جمهور چې د قانوني اساسي کومه ماده د په نقص باندې سي د قانوني اساسي د څار کمیسون ترাজি کې هغه د سي پیسې لپاره وباسي دغه رقم پیسې دي نه پرباسي د مهمې مسلې دي د ملي مسلې دي په دې کې او د کوکفهانو سره باسو سي په درو کو وک موږ په خلک لرو او داس په بدني ټولو سره دي پدې اکل باسو سي هغه د سياسي مخالفینو سره دي باسو سي نور دغه در مملک در افغانستان د باندې چې دي افغانان چې دي په هغه کې د مغور په حکومتونو کې کار کړی دا غو سر دي باسو د ټولو نظریات راټول سي چې موږ د تجارت په بخش کې د تعلیم په بخش کې د سولې په پروسه کې په داخلي سیاست کې په خارجي سیاست کې نور هغه مسایل چې د زموږ وسله کده د ډیورن دعوت مو سره زموږ سره د دنیا داوا پر روانه کړی دا یو ورځ امریکایان اعلان کړي دا وایي چې موږ دغه لن په رسمیت پیژنو بل ورځ انګریزان دنه د انګریزانو لیندې دنه د امریکایانو لیندې دا چې ښکاره وازی خبره دي جوړ کې ښکاره وازی خطوط اساسي دي جوړ کې پارلمان ته راوستي پارلمان به ورسره ومني او زه په لاندې ورسره ورکسپټ تاسو زه په لاندې دا ډیره خبره ده چې په دې باندې موږ په ولسی جرګه کې همداسې وکیلان شته چې لدی سره یو فکر موجود ده نو زه دا ډیره خبره ده چې تاسو ډیره تحلیل کړی وي خدای دې وي کې او خپل مشورو سره امیدوار يم چې دغه تاسبیت ته دولت ته حکومت ولي وي او هغه کې ته ترمیمات راشي نو خبره دې ډیورنډ دکر کې د هیڅ افغان به ان شاء الله او هیڅ دولت تر اوسه پورې تاسو افغانستان دولت وزارت خارجه څو وخت خارج یو امریکایي دا خبره کوي چې په ډیورنډ کرخه باید رسمیت باندې و پیژندل شي په هغه سمدستي د افغانستان وزارت د داخله څخه یو اعلان خبره شو چې دا به هیڅ وخت ونه منل شي او هیڅ څوک دا نه مني نن هم بلوچستان د پښتونخوا د صوبه سرحد دی او توای پنجابیان د افغانستان دی او ان شاء الله چې یو افغان موجود وي په دې به موافقه کوم نه کوم ورسره ومن سبب تاسو نظر زه بیا دا وایم چې شو هغه خارجان چې د ډورن د کرخه په مورد کې نظریات وایي دا د یو د فشار حاله ده خپل د ډورن کرخه دوی ایجاد کړی ده او دوی ته په ګټه کېم ده او هیڅ کله به د ډورن کرخه نه دوی او نه افغانستان په رسمیت وایي باندې ونه پیژني دا یو حاله د فشار ده چې هم په پاکستان وارد دی او هم په موږ وارد دی او افغانان باید دې ته متوجه شي او د اساسي کرخه په اړه باندې هغه څه چې تاسو کې پیدا کړی نیم کړی کوم هغه سره شریک کړی دولت سره تایوان کې د اساسي کرخه ز فکر کوم چې د کرزي صاحب حکومت ورو په ورو د دیکتاتوري طرف ته روان دی پارلمان ته د کوم امنیت نه ورکي وایي چې هر وخت پارلمان د خلکو په اسهانو کې یو بې کفایت پارلمان کې خلکو ته وروخی بنان مونږ یو څه وایلی سو شخصا زه د وکیل په صفات دا وایلی شم د افغانستان خلکو ته چې نظارت به کومه هیڅ کله نه پریږدم ک 3 میلیونه نه ک 100 میلیونه راپسی تړي ک 200 میلیونه راپسی تړي خدمات لپاره فرق نه کوي دا کوم بدلون چې دا اوس په وزارت دفاع او په نور ارګانو کې مونږ راوستل دا د مونږ لپاره د افتخار ځای ده دا براولو ان شاء الله او ډیر زیات مننه کوم کور مودان زموږ برنامه سره تشکر کوم لته درنه دغه څه هم یو نه مننه چې دمو زموږ سره ملتیا وکړه تر بیا په دې مې روانه خدای سپارم الله مو ملشه